بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي. یو مسله په عام معاشره کې زموږ راځي، اکثر د سړو او د ښځو بچي چې دا هغه نه کېږي. چې اوس بچي نه کېدل چې دي د الله د طرفه د دې څه وجوهات دي، خو په جسم کې د دې څه وجوهات دي، د هغې د وجې نه بچي چې دی هغه نه کېږي. الله حکمت دی، چاله یې ورکوي چاله یې نه ورکوي. خو اوس دا کپل دی، ښځه خاوند دی، دوی وایي چې نه موږ له خو بچي پکار دی. خو د هغې دپاره یو طریقه استعمالېږي، هغې ته موږ وایو ان ویټرو فرټیلایزیشن، یا ورته موږ وایو ټیسټ ټیوب بیبي، یا ورته موږ په شارټکټ کې وایو IVF ان ویټرو فرټیلایزیشن. ټیک ده. اوس بچي چې کله نه کېږي د هغې څه وجوهات دي، ما تاسو ته بیان کړي وو، خو دلته کې د شارټ وایم ځان مې پوه کړئ. یوه وجه دا ده زموږ سره چې کومه ویجاینه ده په دې باندې سپم چې دی هغه راشي. چې کله دا سپم زموږ سره راشي، دا دلته کې په دې فیلوپین ټیوب کې چې دی ځان رسوي چاته ایګ ته. دا ایګ ولې د کوم ځای نه راځي؟ دا زموږ سره اوري ده، د دې نه یو ایګ ریلیز کېږي، په یوه میاشت کې یو ایګ ریلیز کېږي، هغه به ځي دې فیلوپین ټیوب ته. خو څه وجوهاتو د وجې نه دلته کې د فیلوپین ټیوب چې دی دلته کې بلاک شي. چې کله بلاک شي نو دا ایګ او دا سپم بیا د یو بل سره چې دی نه میلاویږي، نو څه چل وشي؟ انفرټایل فیمیل چې دی هغه پاتې شي. کومه فیمیل چې دی هغه انفرټایل پاتې شي، د هغې بیا بچي نه کېږي. ګورئ د بچو نه کېدو وجه چې د هغې د ما لیکله چې وین فیمیل فیلوپین ټیوب از بلاک آر میل پروډیوس ویری لیس سپم. دوه وجوهات دي د بچو نه کېدو. د ښځې طرفه دا مسله ده چې دا فیلوپین ټیوب چې دی دا به زموږ سره څه شي؟ دا به بلاک شي. دا د ښځې طرفه مسله شوه. د سړي طرفه څه مسله ده؟ سړي طرفه دا مسله ده چې کوم سپم پیداوار چې دی هغه زموږ سره ډېر زیات لږي. د سپم د پیداوار لږ چې کله لږي، نو د هغې د وجې نه چې دی دا زموږ سره بیا فرټیلایزیشن چې دی د ایګ سره نشي کولی. ټیک شو؟ ښه. نو فرټیلایزیشن occurs outside of body which forms zygote and placed back into uterus. اوس موږ وایو چې فرټیلایزیشن وشي، خامخا یو کپل وایي چې ما له بچی پکار دی، نو د دغې چې کوم ایګ دی دا به موږ میلاوهو د سپم سره، خو د دې ښځې د دې جسم نه بهر په ټیسټ ټیوب کې. نو دغه طریقې ته موږ وایو ان ویټرو فرټیلایزیشن. او چې کله دا موږ میلاو کړو په ټیسټ ټیوب کې، دا بیا موږ یوټیرس ته چې دی موږ دننه کوو، کومې ته چې موږ بچي دانه وایو هغې ته یې دننه کړو، په هغې کې چې دی بیا خپل ګروت کوي. خو په دې کې خبره څه راځي؟ په دې کې یو خبره دا راځي چې آیا دا سپم به ده چای. نو په دې ځای کې دا مسلې چې دی دا پکې راځي. طریقه څنګه لږ ځان پوه کړئ چې د ovary is stimulated with drug containing follicle stimulating hormone to get several egg. اوس دې کې څه کوي؟ زموږ سره دا ایګ دی، دا ایګ چې دی ما دلته کې ویستی دی. ټیک شو؟ اوس چې کله موږ دا طریقه کوو په ټیسټ ټیوب کې موږ سپم او ایګ میلاوهو، نو د هغې دپاره دا ضروري دی چې اول موږ د فیمیل د باډي نه ایګ والو. چې کله موږ د دې نه ایګ الو د اووري نه، نو موږ ورله اول ډرګ ورکړو، د فیمیل له موږ ډرګ ورکړو چې په دغه ډرګ کې زموږ سره چې شي، په دې کې یو هارمون وي، هغې ته فالیکل سټیمولیټینګ هارمون وایي. نو دا هارمون دا چې وکړي چې دا زموږ سره په دې اووري باندې خپل عمل وکړي. نو چې کله پرې خپل عمل وکړي، نو تاسو ته پته ده زموږ سره چې کوم ایګ دی د هغې نه چاپېره چې کوم والز وي، د هغې ته موږ فالیکل سیلز وایو. هغه فالیکل سیل چې دی هغه زموږ سره سټیمولیټ کړي، او دا فالیکل زموږ سره دا چې وکړي چې د دې په دې منځ کې دلته کې زموږ سره ایګ وي، دا ایګ چې دی دا را وباسي. چې ولې موږ ورله ډرګ ورکړو، په کې فالیکل سټیمولیټینګ هارمون دی، فالیکل سټیمولیټینګ هارمون خپل کار وکړو، نو موږ به څه چل وکړو؟ د فیمیل د جسم ته موږ یو نیډل دننه کړو او موږ به د ایګ والو، یو څو ایګس چې دي هغه به موږ والو. نو کله چې موږ دا ایګز والو، نو دا موږ به لیبارټرۍ کې چې په کوم ځای کې دا میتډ کېږي، په هغې کې یو لوښی موږ ته پیټري ډش وایو، په هغه پیټري ډش کې به موږ دا ایګ کېږدو د 5-6 ګنټو پورې. ټیک شو؟ اوس موږ ایګ واخیستو، په پیټري ډش کې موږ کېښودو، په ټیسټ ټیوب کې به موږ سپمز والو. د سپمز دپاره چې دی موږ څه میتډ نه استعمالوو، د هغې طریقه چې دا هغه اسانه ده، هغه چې دی کلیکټ کېږي. سپم موږ څونه الو؟ تقریبا چې په هغې کې 1,00,000 سپم چې دی هغه زموږ سره وي، او اول دا سپم چې دی دا به زموږ سره صفا کېږي. ټیک شو؟ نو څه چل به وشي؟ نو زموږ سره به دلته کې چې دا کم ایګ دی او دا کم سپم چې دي، نو دا به موږ میلاو کړو په بل لوښي کې چې دی، دا به موږ میلاو کړو، یا دا پیټري ډش موږ اخیستی دی، دې ته به موږ دا سپم چې دی دا موږ واچوو. ټیک شو؟ نو سپم او ایګ چې دی دا زموږ سره کله میلاو شي، نو دا به د 3 نه والا د 6 ورځو پورې به چې دی دا به تاسو کېږدئ. ولې؟ چې کله سپم او ایګ زموږ سره میلاو شي چې د دې نه زایګوټ جوړ شي. او چې کله دې زموږ سره زایګوټ جوړ شو، بیا په دې کې زموږ سره ډیویژن کېږي.
نو دا به مونږ والو په دې چې اوس مونږ ته د ایمبریو وایو، ځکه چې ایمبریو نه چې دی بیا زموږ سره بیبي ډیولپمنټ به کېږي. نو دا ایمبریو چې دی دا به مونږ راوالو د ویجاینا په ترو باندې. دلته چې کوم یوټرس دی دا ایمبریو چې دی دا به مونږ هلته کې امپلانټ کو. چې کله مونږ امپلانټ کو نو نور د دې گروث د دې ډیولپمنټ دا هر څه چې دی دا به زموږ سره د دغه یوټرس چې دننی کوم وال دی دا به زموږ سره د هغې نه کېږي. نو دا زموږ سره ان ویټرو فرټیلایزیشن دی. چې کله زموږ سره فرټیلایزیشن کېږي نو فرټیلایزیشن چې دی د جسم نه بهر کېږي. لکه په دې کې زموږ سره جسم نه بهر وشو. کوم فیمیل چې دی د هغې نه مونږ ایګ والو، ایګ به دې الو خو چې اول به یو ډرګ به له ورکړو چې باقي فالیکل سټیمولیټینګ هارمون هغه فالیکل سټیمولیټ کي ایګ ته راوځي. نو په نیټه باندې مونږ دا ایګ راوالو، دا مونږ پیټري ډش کې واچو، هغې سره مونږ سپم میلاو کړو. چې کله سره میلاو کړو فرټیلایزیشن شو. دې ته ان ویټرو فرټیلایزیشن وایي یا ورته IVF وایي. ټیک شو. نو بیا مونږ دا راوالو چې کوم زایګوټ زموږ سره جوړ شي، ایمبریو زموږ سره جوړ شي، هغه مونږ راوالو په یوټرس کې دا مونږ امپلانټ کړو. په میتھ د دې لپاره یو میتھډ دی. نو بیا د دغې یوټرس کې دا زموږ سره چې دی بیبي خپل گروث کوي. نو دا بیبي چې کله پیدا شي نو دته مونږ څه وایو ټیسټ ټیوب بیبي، ځکه چې د فرټیلایزیشن مشکل څه دی په ټیسټ ټیوب کې شوی دی. نو دا زموږ سره ان ویټرو فرټیلایزیشن امید کوم پوه شوي وي. آسان دی، بالکل آسان ټاپک دی، ګرام پکې څه نشته. میلاو شو بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر.